چې ژوند دې وي او همسفر دې نه وي، چې ژوند دې وي او همسفر دې نه وي، لکه چې تن دې وي او سر دې نه وي. چې ژوند دې وي او همسفر دې نه وي، لکه چې تن دې وي او سر دې نه وي. په یو وزر باندې کار نه کیږي اوس، په یو وزر باندې کار نه کیږي اوس، چې یو دې وي او یو وزر دې نه وي. ملګرو سلامونه، نیکې هیلې او احترامات درته پیش کوو. له ډېرو ګرانو ملګرو سره په ډبره کښې ناست یو. حضرت بیټنی ده، مسیح الله سهر صاحب ده، نوررحمان ده، اکرام الله ده، نظیر ده او داود ده. دغسې نور ډېر ملګري دي راسره. یو ډېر کوشلی بانډار مو سره را جوړ کړی ده او خوښه مو کړه سره چې یو کوشلی پروګرام خپلو ملګرو مینوالو ته پیش کړو او هغه تاسو ټولو ملګرو ته ډالۍ کړو. نو په دې پروګرام کښې په اول حصې کښې اول خو بلنه ورکوو چې مطیع الله سهر صاحب موږ ته کوشلی کلام پیش کړي او تاسو هم موږ ملګري ټول په شریکه خوانجندې واخلو. مطیع الله سهر صاحب. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. اول د حضرت صاحب او نورب ته ډېره مننه کوم چې دومره کوشلی پروګرام را جوړ کړی. حضرت صاحب یو څو شعرونه دي غزل یې مخکې نوي شعرونه دي چې د زلکدن خولې په ما راغللې، سپورې خبرې چې له تا راغللې. د زلکدن خولې په ما راغللې، سپورې خبرې چې له تا راغللې. مخ مې چې پټ په سپین کفن کې شولو، په داسې وخت راته اشنا راغللې. مخ مې چې پټ په سپین کفن کې شولو، په داسې وخت راته اشنا راغللې. چې وم ژوندی کړه د خندا را پورې، چې شومه مړ بیا په ژړا راغللې. دا یو غزل د حضرت صاحب چې که غریب یم که فقیر یم که مالدار یم، زه په هر حال کې د خدای شکر ګزار یم. که غریب یم که فقیر یم که مالدار یم، زه په هر حال کې د خدای شکر ګزار یم. که دروغ وایم دروغ ویل ګناه ده، که رښتیا وایم ملګرو بیا غدار یم. نه که دروغ وایم دروغ ویل ګناه ده، که رښتیا وایم ملګرو بیا غدار یم. چې مې رنګ داسې زیړېږي وجه دا ده امید صاحب، چې مې رنګ داسې زیړېږي وجه دا ده، نن زړه باندې سوری یم پرهار یم. نظیره شعر ده چې نن دې نسکمه جامونه ساقي جانه، نن مې یار سترګې لیدلې د خمار یم. نن دې نسکمه جامونه ساقي جانه، نن مې یار سترګې لیدلې د خمار یم. مینه ناک یم سهر نفرت نه کړم، دا چې هر چا سره ناست دار چا یار یم. مننه. ځان رقیب لر منې کنې منې، ځان رقیب لر منې کنې منې، څوک در باندې بر منې کنې منې. رنګ خو دې شي زیړ چې ما ته وګورې، سر کې که چکر منې کنې منې. دا د درته پرې پرې ټټر راغلمه، پرې پرې مې ټټر منې کنې منې. ودې لیدو جنګ په کوم خوا لاړلو، ودې لیدو جنګ په کوم خوا لاړلو، علم او هنر منې کنې منې. ودې لیدو جنګ په کوم خوا لاړلو، علم او هنر منې کنې منې. لاړې غرور وخوړلې ګرځه اوس، لاړې غرور وخوړلې ګرځه اوس، سر د پاسه سر منې کنې منې. او یار امید خدای ګوهر درکړی دی، یار امید خدای ګوهر درکړی دی، تکه یې ګوهر منې کنې منې. ډېرو ګرانو ملګرو، دا و مطیع الله سهر صاحب چې تاسو ته انتهایي کوشلی کلام پیش کړی. موږ هم خوانجینې واخیسته، یقین کوو تاسو به خوانجینې اخیستی. خو له موږ سره ډېر ګران ملګری حضرت بیټنی صاحب هم ناسته چې د هېڅ قسمه تعارف محتاج نه ده. تاسو ټول ملګري پیژنئ او راځئ چې له ده نه په شریکه باندې کوشلی کلام وارو. تاسو به هلته په مسافرۍ شئ، نور یاران دلته په وطن خوندونه ځینې واخلي او موږ به هم خوانجینې واخلو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو نورک بھائی امید صاحب ټولو ملګرو ډېره مننه چې موږ ته مو بیا شعر ویلو موقع راکړی. یو څو شعر دي نوي چې ښکلیا جفا تا سره خوند نه کوي، ښکلیا جفا تا سره خوند نه کوي، دغه ادا تا سره خوند نه کوي. ستا لاس کتاب ګوتې قلم ته جوړې، ستا لاس کتاب ګوتې قلم ته جوړې، ټوپک اشنا تا سره خوند نه کوي. بل شعر دی چې نن یو ماشوم به چې خپل پلار ته ویل، نن یو ماشوم به چې خپل پلار ته ویل، نشې ابا تا سره خوند نه کوي. اتا کې سازونه اتڼونه خوند کړي، جنګ پښتونخوا تا سره خوند نه کوي. بله نوې غزل ده چې اوس بې زوره شومه زوره سره نسته، اوس بې زوره شومه زوره سره نسته، دعاګانې مې
د مور را سره نسته اوس بې زوره شومه زور را سره نسته دعاګانې مې د مور را سره نسته اوس په سپینه رڼا ورځې را غورځېږم اوس په سپینه رڼا ورځې را غورځېږم سترګو سپین لرم خو تور را سره نسته اوس په سپینه رڼا ورځې را غورځېږم سترګو سپین لرم خو تور را سره نسته هسې یاد باندې دومره وخت تېري کړم هسې یاد باندې دومره وخت تېري کړم نور د ښکلي یار انځور را سره نشته شعر د نورک به چې ای بیلتونه زه دې داسې ځای کې ګیر کړم ای بیلتونه زه دې داسې ځای کې ګیر کړم چې یو کس د کلي کور را سره نسته آخري شعر ده چې دا مې تا غم کې لیکلي وه حضرته دا مې تا غم کې لیکلي وه حضرته دا شعرونه بس نور را سره نسته ستا نظیر بای ته د ډالۍ چې ستا ګل ګزار نه ده بیخي خور ده ستا ګل ګزار نه ده بیخي خور ده اشنا اقرار نه ده بیخي خور ده ته که راځي او که نه زه خوشحال وم ته که راځي او که نه زه خوشحال وم اوف انتظار نه ده بیخي خور ده حرامه ګټه مې بیخي نه لګي حرامه ګټه مې بیخي نه لګي حلال روزګار نه ده بیخي خوږ ده سړي د عمر ستړې عمره کې شي سړي د عمر ستړې عمره کې شي مور ستا جار نه ده بیخي خوږ ده آخري شعر ده نورکه چې حضرته ډېر ښکلي مې هم ولیده حضرته ډېر ښکلي مې هم ولیده حضرته یار نه ده بیخي خوږ ده ډیرو ګرانو ملګرو دا و حضرت بیټنای صاحب چې ډیر ښکلی کلام یې تاسو ته پیش کړی او له دې نه مخکې مطیع الله سار صاحب هم ښکلي غزلونه تاسو ته پیش کړه خو دا وخت زموږ د پروګرام وخت هم سر ته رسېږي په راتلونکو نورو پروګرامو کې به بیا سره وجده کېږو د لوی الله په امان